سوال می کړو چې د انسان په بدن کې هغه درې کم سیزونه دي چې کاټه کې درد نه کوي یو ویخته یو نوکان او درېم سیز څه شي دوه لکه خلکو ویډیو وکته او چام صحیح جواب را نه کړ کشمیر پتا کوي اره که تاسو نه چې خلک سوالو کې تاسو ولا ولا جواب نه ورکوي دار یا پترې جز د نه خپه شوی دی ای بوله کو کسانو ویډیو وکته وی سوال جواب یې را نه کړ نو وځدل چې دې څنګه سوال کوي دا غي جواب ورکوي اوره که پترې جزا دا او د شرادام لوټی تر سوال نه ورېږي دارې پس شي لاس پورې کوي اوزا د دې پرې د سوال جواب خو تاسو ورنه کې دا راته وای کنه چې هغه څه شی دی هغه کوم یو شی دی چې ویسکي کنه نو غاښونو کې به دې وچه چین ختي